نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون صدق الله العظيم. محترم ستاسو وړاندې د اعتکاف متعلق یو څو اهمې مسلې اخودل غواړم. د اعتکاف د رمضان مبارک په آخره عشره کې د سنت مؤکده علی الکفایي دی، ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم همیشه د اعتکاف کړی دی او په در مختار کې ذکر دی چې د سنت مؤکده علی الکفایي د اعتکاف سنت مؤکده علی الکفایي دی، یعنی که په غون کلی کې په ټوله محله کې یو کس هم په جماعت کې اعتکاف وکړو نو د ټولو غاړه ور باندې خلاصيږي، او که په ټوله محله کې ټول کلی کې یو کس هم اعتکاف ونکړو نو د ټول کلی والا ګناهګار دی، مثال د جنازې د مانځه په شان دی. او محترم نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر وفات پورې د اعتکاف کړی دی. بخاری شریف او مسلم شریف کی حدیث تے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم كان يعتكف العشر الاواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف ازواجه من بعده. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با در رمضان مبارک په اخر عشره کې اعتکاف کولو تر دې پورې چې الله تعالی دې وفات کړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه پرده او فرمایله، نو بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د وفات نه پس د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیبیانو مبارکو با په خپل کورونو کې اعتکاف کولو. نو زنانه هم په خپل کورونو کې اعتکاف کولی شي، او یعنی ځان له زنانه یو ځای مختص کې کور کې او په هغې کې چې کوم دی خپل د اعتکاف هغه اعمال کوي، نو په کور کې هم زنانه اعتکاف ته کېناستلی شي. او ګورئ په د اخره عشره کې چې کوم دی د غالبا لیلة القدر ده، نو چې یو سړی په اخره عشره کې اعتکاف ته کینی او هر شپه د 2 رکعاته نفل کوي، نو انشاءالله اعتکاف د شپه به دی مومي. او یو ځل نبی علیہ الصلوۃ والسلام د لیلة القدر د حصول د پاره ټوله میاشت اعتکاف کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټوله میاشت اعتکاف کړی دی چې د لیلة القدر شپه ماته میلاو شي زه حاصله کما. دا د بخاری شریف او د مسلم شریف حدیث دی په دې باندې. نو د دې وجې نه د اعتکاف ډیر اهمیت دی، د اعتکاف ډیر فضایل دي، او د دې وجې نه اعتکاف کوونکی څوک چې اعتکاف کوي نو د مخکینی او رستنی ټول ګناهونه الله رب العزت معاف کوي. او بل خبره ده چې اعتکاف کوونکی چې کله دی په اعتکاف باندې ناسوي، نو کده په دغه خپل اعتکاف ځای کې جمعات کې د اودولې نه وي، خو د خوبم چې کم دی هغه په عبادت کې شمیرل کېږي، او ثوابونه دومره دي چې یعنی د یوې ورځې اعتکاف په وجه د او د جهنم په منځ کې 3 خندقه فاصله پیدا کېږي. حدیث شریف دی حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې من اعتکف یوما ابتغاء وجه الله تعالی جعل الله بینه وبین النار 3 خنادق ابعد ما بین الخافقین. وی څوک چې یو ورځ د الله رب العزت د رضا دپاره اعتکاف وکړي، نو الله تعالی به د او د جهنم په منځ کې 3 داسې خندقونه حایل کړي چې د دې فاصله به د ځمکې او اسمان د منځه فاصلې نه زیاته وي. او دغه رنګ د اعتکاف په وجه ور یو کس اعتکاف کوي، نو اعتکاف په وجه باندې دته د 2 حجونو او د 2 عمرو ثواب میلاویږي. ور یو انسان چې کوم دی غریب دی، حج نشي کولی، پوښلې او حج په فرض نه دی، نو ګوره افریقا ته کې د حج دی، غریب دی، عمرې لنشم تللی، پیسې نشته، نو افریقا ته کې چې کوم دی عمره ده. امام بیهقی رحمه الله او نور محدثونو دا حدیث را نقل کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اعتکاف 10 فی رمضان كحجتين وعمرتين. د رمضان په اخره عشره کې اعتکاف کول د دې دومره ثواب دی
چې لکه یو سړی 2 حجونه وکړه او 2 عمرې وکړلې، یعنی د 2 حجونو او د 2 عمرو برابر ثواب انسان ته میلاویږي. نو د دې وجنه انسان له پکار دی چې حد تر وسه د انسان کوشش دا پکار دی، او انسان لا دا پکار چې د اعتکاف تکینی په محله کې. یو کس به خامخ اعتکاف تکینی که یو کس اعتکاف تکی نه ناستو د ټول محلي والو غاړه چې کوم دی بنده ده او ټول ګناهګار دي. د دې وجې نه هر یو کس له پکار دی چې دا عزم وکړي او هر یو کس نارینه دا په جومات کې اعتکاف تکینی او زنانه په خپلو کورونو کې اعتکاف تکینی.